محترم نقیب خوشحال صاحب ارشاد. رب ځلاند کړي لکه لمر پښتانه، رب ځلاند کړي لکه لمر پښتانه، کدی د لر او کدبر پښتانه. واه واه هم په وطن او په مذهب مین دي، هم په وطن او په مذهب مین دي، دی د کابل که د خیبر پښتانه. زبردست او زبردست. بس پردی جنگ وی کا بمی چودنا، بس پردی جنگ وی کا بمی چودنا، افسوس چې مری پکی اکثر پښتانه. زبردست واه دا با وای. بس پردی جنگ وی کا بمی چودنا، افسوس چې مری پکی اکثر پښتانه. شعر دی چې دا سرنګ چې سپوږمۍ نه ګرځي لمر جدا جدا، دا سرنګ چې سپوږمۍ نه ګرځي لمر جدا جدا، یو ما او اشنا دا رنګه اکثر جدا. زبردست. او سهار می روغه وشي بس چې نیمه ورځ یو ځای شو، سهار می روغه وشي بس چې نیمه ورځ یو ځای شو، بیلتون ظالم می بیا کړي مازیګر جدا جدا. او سرې سترګې به بر سر او ګریوان سیرې د هغو وي، سرې سترګې به بر سر او ګریوان سیرې د هغو وي، له چانه چې اوسېږي خپل دلبر جدا جدا. زبردست. او مشوانی صاحب ته د ډالۍ وي چې ارشاد. ترمیان می دغه کرخه بس په دې غرض وباسي، ترمیان می دغه کرخه بس په دې غرض وباسي، چې دینه بشي دواړه لر او بر جدا جدا. واه واه واه. او د هر دور ظالم خپل ازمختونه ور سره وکړل، د هر دور ظالم خپل ازمختونه ور سره وکړل، چا ونه کړو کابل او پېښور جدا جدا. واه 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 واه. او په مخ باندې دوه خالونه دا رنګ ځلیږي، په مخ باندې دوه خالونه دا رنګ ځلیږي، دوه ستوري د ماښام او د سحر جدا جدا. واه واه. ډېره